په هواپېکې د تیرونهم یاشتو پوغدو کې چبانډیا ته زره ملکانو ته مرګ جوړ لاوخته ده د ملګرو ملتونو سازمان پاندېکني سره وایي چې لور شپې ته سره ملکاندې دولت د وسلوال مخالفینو او شلصله نه د حکومتي ځواکونو له خوا و جل شوبې دي د ملګرو ملتونو سازمان پر راپور کې راغلي د روان میلادي کال په نههمیاشتو کې د هوايي بریډون له عامه د ملکانو په مرګ جوړ لکه 50 سلنه زیاتوالای عراق لیدي سلام وخوپ خیر زه زبېرات معلوماته او تاسو ته نوې ارزونه او توضيحات خبرخاورونی لیدونکی هستم زه مبا سم دي موضوع څنګه غرشوي زموږ سره په دې باس کې ملونه دي د ملي دفاع وزارت بیان جنرال دولت وزيري د افغانستان د خلکو د محور بیان سید احمد احمدي د بشری حقوق پلوه کمیشن کمشنر عبدالرحمن هوتکی او د مشرانو جرګې د دفاعي چارو د کمیشن مشر محمد هاشم علي کوزای به موږ سوسی بي ورستو مسره باس کیږي نو وکړي تاسو خلاصونه خپل تبخي راغلي کولی لازم جنرال سب تاسو ته په یاد کې تیرو تیرو نه هم یاستو پوغدو کې څبان زر اته زر ملکانو ته مرجو لا وخت د داد ملګرو ملتونو تازه راپور دی چې دوی خبر کړی دی هغه موارد چې په دا گزارش کې نشر شوي دي تر کومه ځپوري تاسو ور سره هم غياستي او مننه تشکر مننه ډېر ګرام دوستا تاسو تاسو د ټکنیکيوم کاروندا افغانستان شریو خلکو ته سلامونه وړاندې کوم لومړی خو د ملګرو ملتونو د سازمان څخه ډیره مننه چې هغه د افغانستان د خلکو په دردونو باندې ځان خبري او ګزارش نويشته چې یغى نشرې د تخل خپل وخت ور کوي منګ د یوې څخه ډېره مننه کوم دا کا راپور څومره سم وي یا سم نه وي او یا کومې برخه کمزوري وي یا قوی وي دې جدا باسته مګر چې د افغانستان د خلکو پاک لبانی دوی دردمن کیږي او دوی هغه پاک لبانی فکر کوي منګ ترې نه مننه کوم زړه د وزارت دفاع په استادوب تر نه مننه کوم په دې غوښمه چې یو یو شی چې تاسو ورته ویل چې په 50 سنه ازا په لری غليغه اسلاند د سینې نه شپږ فیصد کمواله رغليغه او د تیر کال په نسبت باندې شپږ فیصد کمواله رغليغه نو معنی دا ده چې د تیر کال په نسبت باندې دلته کار شوه د تر سوچ د ملکی تلافات او کم هغه رخکته شي کاچې رخکته شي دوی یو مسله ده دوی دې ته اشاره کړې ده چې په هوای بری دونو کې پز او لوړواله رغليغه ده نو اصلن <سؤال> خبردار ده چې په وانسان کې سائکل ډیره سخته جګړه و تحرکات د مخمن دې زیات و او مخمن هغه خیرنه زور په سکل کل کې و هله تر سوچ دې هغه خپل اهداف او ته شوم اهداف او ته یو استراتیجي اهداف ته ورسي د سوبري خاغلی جمهور رئیس خبري اوریدلې وی چې هغه ویل ام دښمنانو به له درلوده چې افغانستان جغرافي ته تغییر ورکي د یو غختي ټول مرکزونه د پاکستان څخه رانتقال کی افغانستان ته او صوبې ته نوونې صوبې سوالي په دسي حالات کې چې موږ د ډېر سخت جنگ سره نو مخامخو منغو کوله شو چې د دوخمند ټول پلانونه ټول توثیق خونسا کو نو په دې کې هوی بریدو نذراتو ځمکني او عملیاتو تم ضرورتو د شپې عملیاتو تم ضرورتو د یورازي د کمانډو عملیاتو تم ضرورتو نو په دې اساس باندې کتلفات رمنسته شي وې د دې مسولیت ز تاسو ویل شمه چې منګه ترنه خپل او ګنه خالیکو خپل ځان ترې نه مسولیت نه نو باسو مګر ډیر مسولیت د مخالفینو په غاړه ده شاوې صلی نیبی هم افغان حکومت ته وځي کېږي چې د هغې ولورې فصېدي د جناصيب سره ول ممکن ده چې په افغانستان کې د ملکی تاله فونټو د مخني په برخه کې هغه کوم اقدامات ترڅو کې غراغنده تمام شي واقع مګ او تاسو مسبته پایله و ده او ما دوستو ویلې چې سکل جګړه ډېره زیاته و تحرکات د دوخمند ډیر زیات و په دسي شدید جګړه کې بدومره غټو تحرکات کې تاسو یې باور وکړي چې منګو وکولې شو دوخمند او تی خونسا کوماتي کو او د توښوي لشن 218 په بيساده په مخالفینو پرې تړل غوښته توښوي لشه چې دغه فصېدي چې دو ملګرو مې له تونه ویل دا اكو مفصدي چې معلومه نه دا غم په مخالفینو پرې اڑل لري او بل د شل فصدي چې په دولت پورې تړل د زدې ته تاسو ته وي ما چې یو یو په یو سیمه کې مین انفجار کړي دا غم د مخالفینو دي چې هلته کزمون قوتونه هم چیرته وي یا مثلا قبضه کې چې بمبارد شوي دي ملکی تلفات رمسته شي تاسو وګورئ زو یو مثال یې رورم د لوګر په لوګر کې مخالفینو جګړه وکړه طوله ورځی جګړه وکړه په اخر کې چې دوی کمزور شي ولړه او کورتن نه واته په قرباننه <applause> نه واته او د ملکی خلکو په کور کې زیوونه واله ته کار شراغه د حمایت قاتی <applause> التبه مو چې الته ملکی تلافات <applause> راهمځښو تاسو ګورئ چې د دوی اصلي باېس ییلتی د مغه مخالفینو د چې په زوره باندې ملکی تلافات راهمځښته د تخڅوک د توقو تمام نشکوي ځکه دوی تل سره سم نېکي ګوډه دوی د جګړې په قانون باندې هم پابند نه دي ډیرې نړيوال زوكونه په ټوله کې افغان حکومت د څخه د توقو کې چې دوی بیر ملکی خلکو د ژوندانه د ساتلو د پردې بار د کارتا سره کیزه کې د موږ تاسو په لور پروتو سمو کې خلک هم د وسلوال مخالفینو <سؤال> پریکتا چې د ګروغان نیول دي د بهر کار سره کوي اما څه ممکن نه چې موږ تاسو د دوی د مسؤلیت په خاطر باندې داسلار لري هله زلي کړی دي موږ ډيري هله زلي کړی دي د پر مشخص قوانين جوړی شوی دي پالیسيګان جوړی شوی دي په دې باندې ټاکید رییس به جمهور لپاره یا د دفاع او زه د رهبری لپاره قطن ملکی تلفات او رمست کول د منلو وړ نه دي ته صوباور وکړي چې کل باندې دمر جدي اقدامات کوي په دپاو وزارت کې چې یو ملګری تعلقات رامنسته شي تر اخرنی هدا پر دوه غتی سیړی پختنه کوي کڅوګ په موصول بیا غته جزا ورکي سره د ولې تعماریفي کوي حقوق تعماریفي غته انضباطي جزا ورکي ترڅو چې ملګری تعلقات رامنځته شي مونږه څو کې داري ملي نظامي چورته وې دام دي دا لپاره تشکیل کړي د پاګي کې د غټول دفاعي او امنيتي ورګانونو د حمایت قاتیس سره alteration ټوليږي دام دي په خاطر باندې ترڅو چې یو استخباراتي راپور خو څرل شي خط دقیق شي دا غي په حق لباندي بیا ورسته تسمیم ونول شي هیڅ چاته اجازه نشته چې به د اجازه لوید رسیدنه یا دې څوکې د اړید اجازه په چرته بم وای چې په خپل سرونی عملیاتو کې نو د دې لپاره تدابیر ډیر زیات ونول شي او اصلا خبره هم غوښته تکراروم چې د جګړې شاته ټول ډیر زیات تحرکات او د دوښمن او دوښمن ټول پلانونه ناکام شو کې تاسو باور وکئ چې دوښمن باتنه حولتون نه ونول شي په تاوی او سوالي بنولې یو دوه شهر راوي به بندولې یعنې لکه خغلی جمهور رئیس ویلو چې جغرافیته تغییر د خمن پلانو او ماسي جغرافیته د ریاست نن کوم شر به تاسو ته راګرځم احمد سیف تاسو فیقه کوي په افغانستان کې داسې جګړه چې ویل کیږي د پاتریس د تر څور نه دي معلوم شپارس کال کې ناروغان افغانستان ترغلی عام تر اوسه پورې نه د معلومات چې کله بعد افغانستان خلک 16 صوبات سره ساي پیدا کېږي ملکی مرګ جوړلې د مخنیوي د فارام همیشا 865 نو د افغانستان خلکو املا دول مدني ټول نخپلغه پورته کړی دي چې دغه فیصدې کې بد کمواله راشي ام بختنورسته بده موږ تاسو غورو د ورستوي کې خپله کیچ په نه هم یاشتو کې چې څنګه د اعتذر ملکیان تمارجوب لا وړي اساسي ستونزاو مشکل تاسو چې بوري چې بیا هم د ملکی تلافات د مخنیوي لپاره حکومت له لارې څارې تلاښته نهول شي یعنې د خناتیچنه ودی ما نن هرڅه مخ کې سلام تاسو درنو ملمنو ته درنو لیدونکو تاسو غوریدې جګړې ماهیت کوم تاسو غورو جګړې ماهیت توبایو برباجیدې دکې شک نشته او جرام دا نړیوال قوانین پر اساس باندې دوه طرفه په دې مسالې کې ګرام کړه لکې أما بس دا چې تر کومه حدا پوری هغه جګړه قوانین چې منلې دي او دا غه تطبیق کې مثلا څومره زیات سلسلې څومره <سؤال> مسلکی برخو تسويدي د د ملک کسان سره څومره پر هغه بهادار او راقونیا غه اطلاع تو باندې دقت سویوي او تفکیک دا اطلاع تو کم اطلاع دقیق لري کم اطلاع دقیق نه وي زمار نظر دا دی چې د پاک لوبانیا غو اطالات باندې باید ډیر دقت ووسی ا مې ټاکو باندې دقت نه هم غییده دی بويس چې ملکي تلفات دي مرجو افسرونه <مهن> ولا, ولا ولا شي <مهن> تاسو ګوري دا, دا مسأله وازې ده په عملیاتو کې معمولا هغه ټارګټون اهداف شیدي د پرتینې رغبنه باندې فوقل ده ډیر دقت ووسی یو <مهن> بخش د خلکو نارضايتي مثلا د غوای بمبرډومن اگر چې شخصا ده معسیریت لري د شک نشته د دشمن ځای فکر دی دشمن دشمن په صدې په شواچه ولیدي دشمن په یو فشار راغلی دی اما بس دا د چ سره ولیدي د لپاره لار جوړیږي د ملکی تلفات او میزان کم سي څنګه دی وخت د غزم قهرمانان او talent د ملي اردو د پولیسو د امنیت ملي د سره داغه مسأله کسنج په ماحربه په ساته باندې نه لوړه لوړه ساته باندې مسائل د مسائل وني بس کیج اما باسو د ټټ ساتاتور بلوکو تر ټولو یو تر دې پوري دغه ماسې څنګه راسي چې ملکی سړې څوک دي دغه تفاوتونه په کم ځای کې څنګه مشکلای چې ملکی سړې و ساتو دغه مسائل باید هغه اخيرين قدمه ته دغه مسأله باید ورسېږي یو باسي دوم باز دې کولای شي هم نه ته چې جنگونه ډيريږي خلک په فقر سره موجود خلک بیچاره خلک د امکانات نه لري هغه ته باید زمينه مو ساید وسي هغه ووزي د جګړې د ځای څه دا ووزي د ځمن د qualifications د تجارت نه چې هغه سیمه څخه د کی سپکی کړی یا انتر دوه څخه د سپک پایسبانیو ډون پایسبانیو استفادہ کیږي د کڅنګ شیمه کیږي نو څه ورته انشاء الله دا مسله وازی د دشمن په خلکو کې ځان پټ کړی دی دشمن په خلکو کې پټ دی دشمن د خلکو د بدنینه کلیریسي توان د مقاومت نه لري زمرد تعالی د مقابل کولې بس دا چې څه اول خپل د دفاع وزارت د داخلي وزارت جمع د نټوق او امریکایي قوایې دلتدي دې څه اول دې لپاره یو منظم پلان بای جورکی چې د ملکی او غیر نظامی کسانو د تلفات او میزان را ټټ کړه د د د ډیر ځنونه لري د مساله تر اوسه پورې کومه حاله یعنې تګلارې چښتونه لري د استاس په نظر باندې د غبریا له نه دی په دې باندې سره کتنه وشي ملکي تلفات په هغه حد باندې چې توقو کیږي بریا لري نه په هغه حد باندې چې توقو کیږي هم ممکن تر یو هدا پولیسه معاصریت ولري ولی والا د خلکو د قناعات ور نه دی تاسو ګورئ کچیر تاسو ولرسي د غنن زمورمس کی کچیر یو یو غیر نظامی کس یا د بګلان یا د تخار مثلا یا د هلمند او زید وایز مرسره خړی وای هغه خلک ډیر باسون ډیر خبرې لري یو یو مسأله بل ده خلکو د فقر ده خلک توان د انتقال نه لري خلک وټلای نسی خلک مثلا د خلاده معلومات کی قرار لري خلکو تماس جواب یې وځ نور سیږي صحه در تهدید لاندې یا تاسو ووز یا مثلا حکومت زمينه ورته مسايده کوي د خلک ووزي او ولې بازار چې خلګم په هغه با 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 وضعیت باندې دي او دشمن په خلګونه نه وته دلته هغه فوق لاده احتیاط او عامهنګي شرط ته شیدي مسلې د وزیرانو کوم شربت پرسته راګرځه په تخسب <applause> استاد په نظر باندې بشري حقوق کمیسیون هم په هیات کې ولوسي وګړو د مارګجب لید زیاتواله پړه اندیکنه خو دلته او پورته واقعي د ملګرو ملتونو ریپورت کې هم خو دل شوې چې پتیرو نه هم یاشتو کې په افغانستان کې څبان داته زره کسانو ته مارګجب په وخت د چي دغه فیصدي هم لوړا <الوورا> پیصه دی دا ولې بیا هم په افغانستان کې بعد بختنه هم دغه شوم په دې د زلون باندې تکراری کیږي ملکی خلکو څنګه هميشه د ډول په استعمال استفادې کیږي او هميشه دوی هدف ګرځول کیږي بسم الله الرحمن الرحیم ساده سبزم نمبر 870 ډیرو درنو ملمنو ورته کوم سلام ارز کوم اجازه راکې مخکې تر دې سپور اړتونو باندې خبر وکم خپل د دې غوښتش دا یو نامه ده غوښتش یا هغه معلوماتونه چې کومې سون سره ست د خپل او څلونو په پایله کې تر لاسه کړی پر هغه باندې ولانډه روشنايي واچومه رستم لکه یو ناماص ویلې دي ملکی تلپات بدبختانه په جګړه کې لکه دوستانه څور د دوړ وړ خوند له خواصه په اهم مرشدان او استاد په زیاتره کاچ باندېستا اما دوا ټکی ارقدی چې ډیر مهم دی او ل په خوا سره یو اندازه تفاوتسته یو مسله دا ده چې مشخو تروسه پوری یوازې د شپږو مستو ارقام نور یعنی د تیرو هغه نه هڅه کوم یم چې د غو حساب غو په یو سوی حساب باندې دا کې موږ په جریشم سی باندې کو مزور د شپږو مستو کوم ارقام چې تروسه پوری په مجموع د تلفات او د ملګریت کې تلفات او کې د تیر کال د شپږو ملو ته په نسبت اتسلنه کوم وال شي هغه یعنی کوم دیونه شپکس نه کومه لکه په نه هم یاست از موږ د اتس لاند تر اوس پورې د ټول د ټول مرګ جوړلې د ټول مرګ جوړلې ته هرت شپه ته وسط سي د ملکی خلکو کم د غادي تیر کال پشپړوم یاست چې دا څلور زرع اتس او نه نیوي ته نه دی یعنی یو کم د غراځي نسبه څلور زر نه سو اما سار کال پامشپړوم یاست چې دې څلور زر څلور سو اتاتیا څاتہ سره نه کولی دا کوموالی شي دا دا خوندو هميشه داسې کیدای مثلا یو وخت کی مثلا په یو هفته کې لکه مثلا د جینو بادو بریدو نو یا انتهري عملو یا موټر بمونو داسې واقعات پیر سی هغه یو دم هغه کچه ولول کی کله بیا دا مثلا نو سی یو وخت کی خدا و سی تر اوسه پورې دا اتسله ټټوال شي چې دا یو څه خبره ده عم دوهم <متحدث> ټکای شي ډیر مهم دا او شته دلته جنرال صاحب هم تشریف لري هغه د تاسو متاسفانه ساش کال د دغه شپړو میاستو <متحدث> په تلاپاتو کې د زموږ د امنیتي او دفاعي ځواکونو له خوا څه چې کوم تلاپا دي پغو کې ډیر زیاته یا څه دلیل ورغاله راغلی دا یاني مخصوصن د هوائي بمباروي په دغه کې پر روسر کال د پر روس کال په لومړيو شپږو میاشتو کې موږ د موږ د خپل امريتي د فیصدو وكونول له لوري چې کمطلباتي مخصوصن د هوائي بریدو نو د دا یوادې شپږ تټه نه دي اما ساش کال متاسفانه په لومړيو شپږو میاشتو کې دواو او د شپږ تټه نه دي دا څه څه د یاني دا تقریبا درې او شپږ د رسلنه که له خپل له غبروز کاله شپیتو ته نن سره د 212 سلنې نه پرتلکه ای تقریبا 300 شپور درس اشاری اڅو یو زه اطواله چې دا د دې د جګړې موهیت ته په کتو سره څنګه چې مارکی جان ساباسترو کوچی واساو المخالفینو <applause> سره دا فکر و چې دوی به افغانستان یو شمیرسی متر لاستاندي کوي دوی به اغلته مراکز جوړوي او امدا د اول شوم پلانونه دوی سره وو خو دوی ونه تواناله <applause> په مخويزي او د هوایي بریدوونکو اسلابون مخالفیین سਖوځ په شول درې د کارندې کې چې اغلته به ملکی تلفات تو موضوع هم هغه ډول چې باید ورته پام شو و وینه نه دیږي نو یو شيستا ګورال لکه جنرال سبسیول مو شوم د دې شای دولت واقعا د دې اراده لري په خپلوا په شورا ایمنيت کې پر اساس جمهوریت کې هميشه د ملکي تلپاتو د مخنیوي لپاره غونډې کیږي موسويدي جوړيږي لای هيو او دا جوړيږي یعنی دا خوب قاطع اراده موجوده ده ولی ولی اراده موجوده په لکیږي برتیاس نظر اخلو تکسب درنه کله نه واقعا دا هم خلانس کله چې اراده شتون ولري بیا ولې په عمل کې متوساغه چې غواړه بنشتل څه کولی یعنی ملکیت له فوادو دې فسادی کې کوم وله ته د راتمور د خپل اوチルونو په ترڅ کې کوم لور ډیر معلوماتونه ترلاسه کړی دي څو ډیر مهمه لته نه درلودلای سي یو مسله دا د ستروسه پوری په کار کومه څه سما هغه څونه چې ضرور اړینه ده هغه مره هماهنګي نه د دولت دل نتی ځواکونو او د بهرانیانو یا د غوڅ ماموریت تر ما بین پوره او لازم هماهنګي او همجغی نترستګو کیږي په خپل ځمور د امنیتی ځواکونو یعنی د بلابلو ارګانون تر ما بین هم پوره هماهنګي نهسته بل د هماهنګي په ټیټه سات او خپلواړی په ټوله په یو شو نه دلته دل چې ستاسو اجازه راکې زیاده اصلي ټکی ترته وایي مثلا د جګړې له ډګر څخه د مور دفاعي ځواکونو ته فرضنده غور کیر چې په پلان کې لیکي مخالفین دایپر دایسوی دي دلته په دې مدته زمان کې چې اي برتور دي ام بمبارت اماده کیږي او بمباری ور باندې کیږي تقریبا 1.2 ساعت او یو نیم ساعت مدته لري اغه وتیلې برت د یعنی په های بینال کې مورجی وڅ ټکنالوژی په دغه کې هم کې دا سې تروسه پوري پرانه یو یعنی دا څ ټکنیکی وسایل څه ضرورت دي چې برته ودته خبر ورکړسي چې هغه مخالفین ووته بمبار مکوه زه <coughs> <laughs> دا چې واقعتا ممکن پیرسو وي چې دا کشفي و استخباراتي کمزوري معلومات دی د هغې یموس وسائل تروسه پر پرانه دی هغه کوم څه چې ضروري دی د دې لپاره هغه دغه پور واغ باندې معنی معلومات ورکړ سي یو سات مخکي هغه چې دلته بمبار کوي یا مخالف وخت لا تللی وي بچاره بی گناه خلک دا سی پاینیل کې لکه جنرال سبټول د جګړې شدات او داتې مثلا د دا جغرافیه د بدلون ارادیه و د مسایل هم پکې کورنادو تاکسې پرته زه تاسو ته راځم زه هم داسې تاسو فکر کوی په یا هم بادبختنه د ملکی تلافات او د فیصدې پر زیاتوالي باندې baseX کیږي هغه چي پټونه کې د تیرو 98 پر طالب په صح کال 98 کې د ملکی تلافات او مرجوب لکه شپږ کس نه کم ولای خو دل کېږي خو په وخته وخت کې هغه کوم تلافات چې ملکي تلفات چا وخت دی سبا انده تزر کسان چې به هم فسدي ډیر ولړه او د دغه مسؤلیت شل سره افغان حکومت ورګرزی پلار اپراتور سیمه ته ځي خپل ولایتونه تاغلت د خلک مستونې مشکلات ګوري د خلک تر کومه ځا پوره دي امنیتی ځواکونه وسهوال مخالفت ترمنسک به نه شي تر سره کیږي دغه چې خاغه کوم چې تاسو سره خلک شریکه وي د خلکو شکایتونه سړي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول marked سعادت سبتاست دروست ورو درنوم ملمنوت د افغانان شریف او مجاهد ول اسلام علیکم او د ټولو مخک غشیدانو ته د افغانان لپاره سیمه کې خپل ژوند د لاس اور کړی ټولو ته تدوا کوم هر ملک وګړي چې په شهادت رسیدل د ټولو ته تدوا کوم الله جل جلل خدای جنت پردوس په نصیب کې ملک وګړي هر زای د جنگ شکرسوی او هر زای دوی د جنگ قربانی سوی او هر زای دوی د جنگ د دوارد له لو هم د و اسلوال پاو جام د طالبانو د خاص خدوې د سفر غونډې کارسو ویدیو د دوی څخه استفاده سویو د دوی شی د ان سیوډیو یا زه خپله من سیوډي او یاد خپل کورونو وزایونو څخه بیا زایسوي تاسو ګورې په ډیر ولایتونو کې زه ډیر ولایتونو ته سفر کوم او هغه ولایتونو ته هم ځم چې په هغه ولایتونو کې مشکلات جنگ ستونزي هغه ولایتونو ته ځم او د خلکو او د निजामيانو څخه پښتنه کوم او در ډیر را د پرې مشتلي ولسونه د دوارو ډلو څخه د جنگ دا اول کر خلک خو ابدي دي او ناراضي دي د دوی خواवटी په اساس د دوی خواवटी په دي اساس ته مرده ډيره د پرې د واستوال فوج سپدي خواوديدي چاغ سیمو کې چلته جنگي او غریبان در بدر بهچراغان خلک چې د ولایت د نور سیمو د مسایتو توان او طاقت نه لري چې د ولارس بارس او په د جنگ پساکې د مجبوریت په شبي ورزې تري واستوال فوج نه غو ته پنه لري چاغه یو رقم د غړ ټوپونو د دا ورغړزي کالج دشمن یو ټاکو کې دوی د غړ ټوپونو ورته باندې هغه ټوپونو یو پراده پني مشلي لاس بیا د پزغلي هغه څار کور کې ومشتي په کرواند کې ومشتي پرارځه برابر سوبران بس برابر د هغه بیچاره ګندړانډه واره دي دا د دې قرباني کې وشو سوال بیا هغه پر وخت د طالبانو سره دوی په دې خوب دي چې وایي مو خبرې چې په دې ماجد کلمنز کې عدالت خلګي مو وسيجو راځي د دې زګي سده شکل ټکام بر کوي بیا زغلي یا دا کې ټاک پر کوي بیا ځلې یا مې په ټاب انتظاره کوي بیا ځلې د واستوالو د واستوال پوجت خو مشکاري ژوند د دواردو ډلو څخه ولوسنه خو به دي دي دواردو ډلو څخه او تمه توقو توقو چا څخډيره کیږي مخالف خو مخالف د یغره د جگلې قوانين منې نو اصول منې هیڅ هم نه منې اما حکومت تر کومه ځپل دی ته بعد اجمن ووسیږي د خلکو امنیت به د دوی ډاډمن کړیو د دوی مسؤلیت امنیتي ځوكونو د غره ترسو د خلکو ژوندانات هدي پام وکړي تاسو ګورې مشور واره ورو د پايو داخلي کمیسون د خوسن د نو وزیر سرپرست وزیر صاحب د پاسره او د دوه رهبرۍ سرموږ جلسې نیولې او کمیسون تمامر غوښتل تما ورغلی ډیر در ډیره حد مباس پر دې باندې دی چې باید ملکی خلک د جګړه قربانيان شي باید ولسمج د ځان مخالفینونه ګرځو د ولسم کمی کورنۍ یو غړي چې په شهادت رسیدي کستا د خوا شید سټیمه دوی یو کده طالب د خوا شهید سو طالب مده دوی نه باید موږ در ډیره حد پوری دغه د ولسم خواباتی ځانت مراجینو کو باید ته یو د لار پیداس تاسو وګورئ مه شپوار واره دوی ته دا ویلي دی باید هغه د لارچ په ساکي طالب یو ټاکي طالب یو یو انداخي باید دوی د دغه سي ناخوال عمل په خاطر باید موږ هغه څو پون استعمال نکو چې هغه خدای مو که زموږ د ولسي خلکو د مرگ ثواب وکړي <laughs> او زموږ ولسی خلګلته په شهادت ورسیږ او د مجبوری په اساس باندې د تاسو پوهې چې په جنگ کې حمه خاوې په جنگ کې الوه نه شئ چې په جنگ کې هلت وور بل دی تل جنگ دی دښمن تاسو پوهې چې طالب د هر دغه څخه استفاده کوي او طالبان د ولوسونو څخه هم استفاده کوي ولوسونه هم نه درشاد دروي دی په ډیرو ولایتونو کې ولسته طالب سره ولردي کله خلګوي چې دای واځي طالب راغله دی په زور پرولس باندې نه اداز نو سره منلم د ډیرا د پرولس نن د طالبانو سره ولر دی ولس خو له سپینجری د شپتا بیا کال خلکو چنټی تړي د حکومت پرځه جنگیج هغه امره ولی په کور کې ځای ور کی د امساغان ټوله د د لاس سبا zarar ویني دغه کلی باندې بمبار کیږي چا پول کیږي دا کلی ماجید ټوله په غم لړکیږي او غم په مشکلات او وسوسه کېږي نو دا دې د پاره مورس پر دوه لو د بنداژ غو کوم پر طالبانو مداج غ دیم پر خپل وسلوال پوج باندې مداج غ دی چې ولوسن خیالي وساتي او ولوسن ته دې په درناوي وګوري د ولوس مرګ داسه دا ارزانه نه استعمال ایله کده جوړو کړی بي چې هیڅوک په باک نراولي بس چارې خواته وګورځول وکړي مرومي بین پولیسه خلق شیدل نه چې طالب شیدل ان يږي د دې باید خیال وساتې د دې باید توجو وکړي جناب سب سره دغه کوم واځ تاسو ورته اشاره وکړه یو هم داسې توفون وښتل چې غلط مثلا په سید وسوال مخالفین بود یو کلی څه یو کور څه یو فایر کوي بیا تخته دغه ساحه څه اماغه صاحب ته <تصفح> ورلاندنیول یا هم داسې توفون وښتل هغه د اوفس غنداره چې فار چا کېوم کوته هم کوته اته د مخنيوی د فار جان سب څه ټول ممکن نه چې لارې چارې وکړ تل چې ځکه مه نشه په تیر څو کول نه چې د زیات تلفات خلق تړولې ګوري لمړی خو کې یو فیصد او 9 فیصد ملکی طلافات منظمال وړن دي یو نفر د افغانستانم چې شهید کېږي منظمال وړن دي تاسو په ییږي چې د منحوسه جګړې هغه نتیجه هم دغه بد نتیجه چې زمونږ براله او چې موږ سرتیر شهیدان کېږي ملکی خلکو خزو وړو کچ نه هم طلافات رسېږي زه تاسو ته وی مې د تصدیق په دفاع وزارت پورې زما تور سیاسي د دوستانه استي او مشاتنګار پر شوه دا د په هر شکل بندیکي هر طریقې چې کیږي باید ملکی تلاپات نه جلوگیري وشي ګورل لکه چې او تا کیسه بو ویلې او تفيصاده کومواله یا مثلا ملګر ملتونو ویلې د شپک 200 کومواله دا یو پرمختګ دی چې شوه دی خود دې ترڅنګ باندې دفاع وزارت نور لارې چارې هم په نظر کې نیولې دی وغه ملکی چې ترسو ملکی تلاپات لارې چارې کومې دي نو لارې چارې او لومړی دا چې په دفاع وزارت کې یو ملي څوک اداره جوړه شوه دا د دې لپاره چې هماهنګي ډیر شي او کاملا هماهنګي راځي ټول اهداف چې د هوایي بریدل لري نو ولکې یې شپې عملات کیږي اغلطت شغل کوي کی ترضیه کوي کی د هغه په خپل تصميم نیول کی او هغه کوم کوي د واخ زیات دي به وسی کیږي چې اغلطه د دوی کوم هدف چې موږ دوه کونه غوړی غته نوڅه کوي زو کونه نه شته لاس کولی کوم ځای چې دوی ته ورخو دل کیږي بیا ورسته مخالفین دغه ځې تخت لوي چې او دا سوق اداره د هم دی خطر باندې جوړه شوی دا یو سوق اداره دی یو د کښ په صنعتور سره 발 ترغلی د لیدل دي زموږ د کښ په پاره وايي سوق اداره جوړه شوی دا چې هغه هر د دقیقې کولې شي چې هغه خپل هدف وګوري خپل هدف وګوري او بیا که هدف موجود وي پاغي باندې بمبارد وکي نو د دل لپاره ډېر تدابير دي نیول شوې دي ډېر وسایل او وسایط راول شوې دي د مرآسري وسایل اوس په سوقي دارو پدې کې نصب شوې دي چې تاسو په تصورم نشئ کولی نو یو دا د چي دغه همانګي په کامل انتوګه باید رحمسته شي ترڅو نشي کولی چې غلط هدف وولي یا مثلا په غلط راپور باندې مونږ په یو هدف باندې بم وچو دویمه مسله پدې کې ده چې د حمایت قاتې سره په ښاګه 100 سپیاد وچې حمایت قاتې په خپل سر باندې بمباري کوله یو هدف من جوړولو اوس په دې وختو کې کاملا ده خبره حل شوه دا چې هغه نشي کولای چې په خول سر باندې بمبارد وکي یا بيدرش سوقه ادارې ته د غره پور وخلې کمنګي کولې شو نو هغه ته ضرورت نشته کني به به موږ هغه ته اده به د لاندې بخور ستبرته زرته استره ګرځم چې موږ یې سر دوندور کولای شو یا هم خلاص سعیده اوسکراشه په دې باندې موږ د هوایي بریدو نو په اړه باندې اشاره وشوله د افغان حکومت باندې زیات مسؤلیت افغان حکومت ته متوجي کیږي په داسې حال کې چې د جنوبي اسیا او د افغانان په اړه د امریکایی د استراتیجی اعلان نو روس ته د امریکانو او هوایي بریدو نو په افغانان کې زیات شول <سؤال> او غټور هم ویل کېږي چې سنات څخه غټورم ته هم شوي د مخالفین هم سنات څخه ګوندو کړي دي خو په ورته وخت کې بیا د دغه هوایي بریدو نو کوم تلفات شي او وخت د زیاته فسادې افغان حکومت ته متوجي کیږي زیات هوایي بریدو نو د افغان ځکه وکړو لوري تر سره کیږي یا هم دلته د میشتو بهرانه لوري ګر اصلا خبر اده چې په خوخ مونږا وی پوز نه درلودو چې په مثلا دوا کلمه کې کو غري ګمل کی تلفات را مسر شي درې کلمه کې مونږا وی پوز نه درلودو ټول عملیات چې و بهرنیانو کول ک تلفاتم را مستکدل په امغو پر مربوطه او دوا درې د 201500 کال را په دی خو چې مونږا وی پوز په جوړولو پیلو کې وس اکثرا هوی عملیات چې د 25% نزيات هتا داویا 25% نزيات مونږ په خپل اجرا کوو هي مایتي قطی ته ډیر کم اهدا مثلا په 15 هدف کې یو هدف ورکو یا دوا کله ورکړل <سؤال> شي کینو ټول د هدف منګه دی تاثیر لاندې نیسو زه دا منم منګه د دې مسولیت نغپل ځان نخلا سوچو چې دا تلفات را منس شي وي منګه irresponsible زه تاسو ته وایم هغه لري چاري چې ورته ضروري دي چې ملکی تلفات را منس نشي په دې معنی منګه کار کو چې څنګه وکول شو چې ملکی تلفات را منس نشي تاسو ګورئ د شپې په عملیاتو کې تر وسبر یو شکه چې موجود نه دی یو نفر بم چیرته اچانی ویل چې په ملکی تلفات را منس شي یا چاته زیان رسې دی لیوی یا مسلام د کومندو د عملیاتو په نتیجه کې تاسو لیږد لري چې یو نفر هم تروسه پوري چا شکایت نه کوي یاد دې زموږ کونو عملیاتو کې د توپچی چې صنعت ورته شاراو کړه موږ ډیر کوخخ کړل دي چې و عملیات په پنځورو ورځې کې خدمت میږي اغه مونږ په لاسو ورځې کې پنځورو ورځې کې بلانټری دی د دې لپاره چې د ملګری تللفاتونه جلوگیری وشي اساسي خبره ده چې مخالفین په خپل باندې کوخخ کوي چې ملګری تللفات راهمز شي هغه کوخخ کوي چې د قزید سوي کوي چې د خلکو په منس کې یادي مسجد نه یادي خلکو د کورونا دازي کوي ترڅو چې موږ سربازان شهیدان شي په تاوان ورته ورسیږي هغه مجبور شي چې په دوی باندې دازي کوي اول ته یې خزي دی هیڅ نه دی واړ دی دغه باندې کوشش کوي چې ملګری تلაფات راوځي سلام تاسو کور مدان مېسب بدبختانه بیا هم په کوم بریدون چې تر سره شوی د یو ملګری تلაფات مرجو لپاره باندې ملګری کې چې فدې کې زیات افسیدی خزو مشمانه ته هم ا ا خو د لکی کیڅه دا ول ممکن دا چې په جګړه کې مو شومان او د خندې ساتلو د پاره وګرځي ټول د فاربات کارټر سره شي اما د خو مو شومان او د خندې ساتلو د پاره باید کوم اقدامات ترسره شي تر کومه ځوره اړینه دا چې پښتان جنگي تاکلو او ستراتیژي باندې سره غوور وشي من نن تاسو ګورئ د ملکی تلفات د کموال لپاره اوله مرحله کې باید اغه من محل کې اغاهیده وي او د وسه خلق <applause> باید پوسه د جګړې په وخت کې دي څوک یو واسدا دی دوه مسله دغه همدا کار پات كشفي... څوک کليکه آ... دا دا دراسه دراسنوي دا طريقه باید واسي دا باید دخل ګو ده د امام منصور باید ثبت وکړي یغلط مثلا په کليکه دوی مشغول طالب ته بډوډې مور کوي طالب ته بزای مور کوي د شپې زایب مور کوي کې ورنکړي وېده بوي یي غلطه واجني په داس یو شرایط چې خلک صد اول ممکن دا چې دوی د وټ وانيږي هغه امه په ويده تش تاسو اشاره کوي یغره تر لاسه کړي شي هغه بیا واقعا پدېښتن توګه پلي کوي دې دفره کې دای چې د هجاوقاف وزارت د ايمان د طریقې د سنټر صاحبوند د طریقې پارلمنټ وکيلانو د طریقې صدق د غسیو او مهنګي په منتمال او منټقه کې مې سره وډه یو بیگانه کس او دا پېښود چې نوي زیرو څخه زیات مسبدون لري په واځه 15000 په شاوخه کې مسجدونه یې د هجاوقاف وزارت تر چتر لاندې چې دوی سره اړیکه لري د نور دغه ځخه جلال دي او ډیر ویل کېږي غلطه د دولت پر ضد څرګندون کوي دا خو به دلیل هم نس کېدلای شي زه حکومت هم حکومت کوم و ل دا کی مه دا دغه توان منځنه لرم سول شورا باید په دې مسأله کې طالبان ته قنارت ورکړي چې د غیر نظاميانو په اړه د ماينوي شولې د انفجارات د انتحاري املیش په شروک کې پر لوی شروک د لپاره باید د کارو کې چې د دغه میزان حداقل راتید کې او دغه هغه اغیزمن خلکو ترثیر دا باید دوغه تواضی و وي سي حداقل به موږ ټولان او قهرمانان کې پولیس دې کې اردوې کمیټه ملي دغه مسایل ډیر مسایل باندې په یی جوړته اما دا به تکرار ست دوامدار دا به دوامدار تکرار ست سوچ په کافي اندازابین زه انده شنوسي او دا, دا مثلا د پربیت کار وبل بس د دي چې اضافي اطلاعات چې د پررس دا غ باندې باید د جدي خاوروسي <محن> د عملیات په یو ساحه کې چې باید دغه منطقې د محل مشرانو سره وکټل سي او سره باید د کښيني او ته باید د ادارسنو طریقه باز موارد کېلني رشي مثلا پلاني عملیات په پرنس ساحه کې شروع کړي د لپاره باید د محل د منطقې خلکو سره او د ولایت د مسؤلین سره باید یو همځغې ماي استراسي فصل غو ميزان د تلفاتوم تشيره د کلي خلک پیری چې عملیات شروع شي وي حداقل ځانم ګوشه کولایس موقت وخت د پرې وافته د پر یو بل ولایت هم تللی سي ا وځي <مضوع> کې د لمس د د پراویا هم داخلي کېد و ټول لرني مثلا خپل حکومت <مضوع> مکلف دي چې په ساحه عملیات کې خلکو د پروا باید د امن منطقه وټه کې او ساحه د پروټه کې دغه ساحه د امن منطقه د امن منطقه ته داخلي شي او په دي شکل چې اوس د وزارت مثلا هغه لور ساته باندې د د درې سره اداراتو د وزارت دفاع وزارت داخلي امنیت ادارې ده ارغه مديريته جدند د کټلو وردي چې مديريت کې به تغییر راشي او د اوسنۍ مديريت او د اوسنۍ وزارت خلکو ته قینات ورنړي او د دلیل کې د لاینس خلکو د فارې په خاله پدې باندې ښه ناتورسه کورماده سلام تاسو <applause> او ډاکټر سب کو سره شپې باندې موږ تاسو به تاسو څخه مننه کوم چې ګرونکو لري ملکي تلافات په اړه باندې هم د هالو رحم وړاندې کړيدي څړول ممکنه ده چې د افغانستان په داسې وضعیت کې قرار لري چې نه لريواله تر هغه لري د تلشتون لري د شپږه ولس کله کې چې موږ تاسو پجاګړه کیو ام ماده ملکي تلافات دي مخنیوي لپاره هغه کومه طرح چې هغه وقنګټوري تمامې دي شي او د اقتصادي کاروسته لای شي هغه د حکومت لاره چالو دي دغه ترکمز پورې شپږتاوازیت کې دغه پلي کول ترکمز پورې ممکن نه دي او مخالفین ته د اقینات سره ولور کولای شو چې د ملکیت اړافات په وجه لمرګجو بل ساتنس کول غواړي چې ثابت اجازه راکې زی پر څو بنیادي ټکو باندې خبرو کوم اولګد مخالفین ولځای سره کوم ځکه د غوالم استه پر دوه خبروم تفسیر وکوم اول تاسو مخکې ول څه مخالفین خاص مخالفین دي ګوره که مخالفت ته موافقه ته هر څوک ته وصله اخی یا په دې مکلفته د ټول مللي نړیوالو قوانینو او د دینی ارزښتونو ل نظر غو پدې مکلف ته د ملکی وګړو تته ځان له سوالو سره ډاټا وکي او وخت چې وسلاخه ځکه دا اصلن د قواېتې دی ورفقې وايدي هر څلوري په دې باندې مکلفه چې وسلاخه کې هغه مملکي خلکو د پجنګ کې تر سره کوي یغه به هغه باندې نه یعنی دا په بشري جنایتونو کې راځي د پجنګي جرايمو کې راځي یو څوک چې جګړه تنه نويي ملایم راو نوي تر ماشوم په دې غيصې سره کېږي یعنی اجازه راکې اجازه راکې اره هغه څوک چې وسلاخه لري هر هغه څوک چې د یو نظام یا د هر ډلې پر خلاف باندې جنگي رغه ټول <سؤال> په <ones> دې <شترك> مکلف دي دا یعنی بهنه نسی کې دای چې د مخالف ده نو ته هرته کې وځلې وس جنگ کوي جنگ علیحدہ شایي د لچاس رې کوي سمت معلوم ده دشمن یا مخالف یا موافق ده معلوم دي اما ملکی وګړي ک هر څوک وځني د غیر قانوني غیر ديني غیر اسلامي په پیت شکل <سؤال> اشکارو باندې جواز توک ودی ته توجیه نسی کولی یو مسله ده البته دولت د دې د پاره چې تر دغه مسله یا اضافه نور مسولیت د دې لري چې دولت د یو دولت په حساب باندې د خلکو د مسؤونیت ذمہوار ده خلکو ته باید مسؤونیت ورکړي خلکو ته باید امنیت تضمین کړي خلکو ته باید نجات ورکړي اوس اوس راځم مثلا یوناما بشریه کونو ملی یا نړیوال کمیسونو ټول نړیوال هغه نه hadronic پر جګړه یا په جګړه کې پر بشري حقونو باندې یا پر نړیوالو بشردوستانه حقونو باندې څرانونکي دلته قوايتسته د جنيو کنوانسيونونه دي نور نړیوال مساقونو ته ورنونه دي چې هغه و ټول الخلو ته مکلفیتونه ور کوي یغه دولتونو ته مکلفیتونه ور کوي یغه مخالفینو یا لڅو جګړه کوي دي مکلفیتونه ور کوي چې د جګړې په مابین کې به څه کوي کله جګړه کې اسیر نشي څه کوي په جګړه کې چې مثلا د جګړې په اطرافو کې کوملکی وګړې دي د استوګنځایونه دي مساجد دي شپخاني دي مکاتب دي دا غوډه حفاظت لپاره څه کوي oh. یو ماصلا خدا دا چې پدغه بخش پدغه برخ حکیم پر اغاهینه لري حتی ممکن موجو خپل امنیتی ځوونه ته هغه چاته څه موجو وسله ورکړي دا هغه ته په مکمل د دې مکمل اغاهینه ورکړي چې ګوره ته چې په جګړه کې ولادي په جګړه کې استاده مسولیت لمسځد سره به څنګه برخرد وکړي له شبخانې سره څنګه برخرد وکړي له ملکی وګړو له شوز او اطفال له باغ له کښ له زراعت د خلکو سره څنګه دغه کې تپه تته مکلفیت لري او کچیر ته ته د دغه څه تخلو پوکه کم کم مجازاتونه ستاده پات یعنې دغه دغه څه امنیتي ځوكون کې کم نه دي یعنې حتی مر زده پښو شایدان سوی د تحقیقات او د چلور په ید ورکشاپونه په ترڅ کې مش په داسي مسایل سره مخامخ شوی چې مش د مثلا پولیس وایي چې کول د شکنجه وزات کو شکنجه جرم ده پلان دغت... نه <coughs> <words> ده نو هغه راته وایي چې اوس خو په دې پوسو ما خود شکنجه په قانوني کارونه کوي چې ځبندي خود مخاليف د خوده دښمن ده زس شکنجه کومتاب یو قانوني کار یعني یو یو خدام مساله ده بترزر راګرزم تاسو ته تاکسي ورنډن پلانګو دا هم خراب لاس دا سید تاسو اشاره درلود چې مقدس ځایونه په اړه باندې به دوی ته په هوای ورکړ شي اما که تاسو نه دا مقدس ټول اصول د جګړې د کتابت خوونځي هم درول مساجد مدرسې خو موږ تاسو په افغانستان کې ګورو په ډیرو ولاتو کې لکه ځینې امکان شته دوی خپل لیدل ولاتو نومونه تشې د لیدل د مساجد د ښه حالت دوی هغه جوړ کړي د دفاع ځای دوی جوړ کړي د هغه دوی څنګه کې جوړ کړي باور کوي په بوځي کې ریګونه چې ولې د مساجد په ورسې کې هغه کینه ولې هغه دوی څنګه ګرځیدلای دی اول ممکن دا جدي دوی عملیات هم تر سره کړی په دا 10 سال کې عملیات تر سره کیږي غبریا لی او سیګو مخالفین د سايت خوښي ساده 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 کوم قوايت سي دي شپش صو اومادي پغه کې دا هم واضح سي وي اول خو تاسو را سي دا قوايت پوري د موج مسلمانانو ټول الخونه د ننوي پیسې د به بلکې ننوي اشاره ننوي پیسې اسلام دا وی کوي موشت دخپل دا دا دین دای اجازه راکېڅو څوک به ګول نه سړی دکه د مخالف کې کې د دولت کې کې د دولت حمایت ګر کوي د اجازه مشتسته چې موږ یو لږګړي وته لای معشوم شره د ملکی وګړې بیلچا پر غاړ وله دغه مشت اجازه نشته کوم مش چیرته رښتیا په دې د اوا کې صادق نه نيوي اشار نه نيوي په صد خلک مسلمانانو د خپل دینه مالو کو یو مسله دوه مسله دا په دې قواعد کې دام واضح شي بي دي مثلا د عادتي د بيوار تناسب ګوري د قوه الت مثلا یو څلاينه نوصله ای نه وته لایده اغه سړی په کلشن کوب باندې بوستل کېدای شي یا اغه سړی باندې هوا باندې او بور باندې باندې خوراکي مواد ور باندې باندې ته پراکیټ یا په توپولی دته جواز نهسته ځکه اغه یو سړی د کلشن کوب د غدد پراکیټو په توپ باندې یعنی تناسب د قوا به وی التب مثلا ضرورت به وی دا یعنی یعنی اغه قواعد له ته ټولوازې سم دي مرده دي کم شایدانتی تووک چې تخته وکی تخلوف وکی له دو قواعد وسه د ملکی وګړو د زیان بایستي و هغه تمور واقعا محاکمایکو واقعا نتایج او پایلی د ټول خلکو سره شریک کوو نوور خلک لاس پدې پدې ځکه هم تمور په ځانته سره سپېږ راځم پنکو سلامات وسه او الک ځای سه نو سکراو شو پدې باندې موږ او تاسو باسبو کلچيټا ډول ممکن اداده امنیتی اورګان نه دوت وانیږي من کتره په دغه مخنی په برخه کې کار وکړي مکه یان اوسه به اشاره وکړه چې غلطه دوی د دغه استونزې د رفاکې دود لپاره ادارې رامست کړې دي ترڅو ووت وانیږي همغږي رامست شي او همغږي د بایسو غزي چې د جګړې په لومړیو کرکو کې د ملکی تلافات مرجوب لکه مش ليره مهمه پر ځای خبره ده په یاد اول خو ټوله خلک څنګه یې باید ملکی وګورو د وجلو خزانه ليره وساتي اوملګه ملکي خلک باید شي دانس تاسو غوري واي په د جنگ ترخي خبري او د وسه زای خوږی خبري او په دې کې واځي لکه څ سره کوم چې دوستانو زبې واځي پر د پولیسو ورډوبني به با خبرو کونکي خپل نظامي سره پولیس یا ورډوش کله فارغ کیږي د خدای پر کلام باندې لاس اچي ته ټول قوانین د اسلام او د افغانستان د اساسي قانون باید دوی تر نه وای وکي هیڅ کله دوی ته اجازه نه ورکول کیږي چې نو لاس ملکي خلک شي دانک هڅ کله دوی دغه شپه پولیس په ټولونکي هغه خلک چې خوست شخصي ټپک سالارانو یا خود سره خلګره وسلی هغه پولیس نسبل کېدلی ناغه ورډو کېدلی چې نام نه تملک کې درسته خپل دین به د پورې هغه دوی رنګ هم چې بدکلې د ارډ اوله واښان بند کړی هغه خاص خلک کوي نور چې مسلکي پولیس اکیډمي ویلي او د مسلکي دغه یغه ټول په دې پودي د افغانستان قوانين او د اساسي قانون او د اسلام ټوله لار او تازه نور ته ویلې ده هم مش به دا وایي چې د حل لار به موږ نن دا را جنګ را چې جنگ, جنگ ختم نشي ملکی خلک نه نه جوړل کیږي <تصفح> چې جنگ رواني زما په دوه ولایتونو کې جنگ دی مشکلات ایستونځي دي یو دښمنه تل پر دبین تاروسکي دا پرغه وین تاروسکي دا مجبور دي چې یو دبل جواب وکړي <تصفح> په دغ حالات کې بزمج ملکی خلک شې دانيش نه په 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 ادغه په اصطلاح په هیڅ نو حرکت من دغش په کار واچي دا ملکی وګړو څخه مش پر مخ نخلاصيږي یعنی پی سي دي په کوم سي د سرپرست وزیر صاحب د پاسر چې مشکم د دې بیچارهګي در ډیره راه د پردي باندې کوشش ویل کوز سرتاس 11 لرم په ګټه پیدا کوی چې ملکی خلک نشیدان داوس مجلمان کې عملیات لرو الحمدلله ملکی وګړي تلفات وشکم دی خو داسې مسولینو د عمل یعنی په ټیرو کې چا با عملیاتو ترغه وساله کم دی خو موږ جاغ وایز واکش راځي شوه ټکنالوژي او هر څه سبب یعنی با... برخمند یاته نه ولده چې اردو رشیدان پولیس رشیدان کړ نو خو هغه ارزله رزمہ اردو چې رنده ودود د چش دوه نشان خونه لري لکه امور چې د خارجان لري خوغه خلک راشیدان کړ خو مش دا وای چې په 12 ملي 22 ملي تون کې جګړه زموش خلک په جنگ کې و اكيدې او کله چې جنگ ختم نشي زموش خلک بمري زموش به څکو زموش ټولغه خلک خپل پر خدای باندې جاړو په بندگانو نه سمېږي نه پر شامپکرانو سمېږي نه په قانون په اړه څه مېږي نه په سناتوران او وکلا نو څه مېږي نه په دا کې مې سنون څه مېږي چې الله تعالی افغانستان را جوړ نکي نو را افغانستان نه جوړېږم داس مثال جنگ دی په چانجر کې په چانجر کې جنگ دی طالبان چانجر ونی وي مثال حکومت مجبور دي چې هر روز پریکړه چانجر دني ونی سي حمله کوي او ګړي چدي هغه خلک مجبور دي چلته بیا شیدانیځه بټه پینیش هغه دغه ني وسته قوت نه لري چې هغه وزرا شي لشکربازر تراسي کله په شور راز غلی په دغه الکمر وریا دغه ته د اواز خو چې ویده وایدا طالب دزغلی هغه ودی کله دغه راز غلی طالب ولی وایته جاسوسه ورز غلی زغلی وامه د جنگ پسانا کې زموږ خلک نقلا سيږي موشدا دا د وکی د د ناټو یوادو نو پرلماني غونډه پرومانیا کې ز پړ مورز رالم یعنی حالت زموج د یو وکیل د خاص خري ملاقات دی دیپای کمیټره یې سوغه ژغو کی زموج یو لوړ پړی چارواکي په ملکی و ګړو په مرګ باندې متهم کی یعنی دا خبره چې وکړه زګ سره په ځان مسر نسخ خلاص پښتون صاحب ته مال سو هغه ول چې دا نو اغه یو خبر ورته وکړه جواب ورته وخو بیام یعنی چې موږ راووتل موږ هغه خلک په ملکی وګورو یعنی لو خبر د دوی دا و چې سپیل بنک د افغانستان کې چیش به کدرې یی انسان مرګ یعنی زمش خلک ورته د نړۍ باید مش ټول حکومت مش ټول ته دا وای تاسو وګورئ خلک بشریه او حقوقی کدر په شورا نکړي د خلکو حق کدر په شورا نکړي خلک وجېلې دي دا غونوم چا پورته کړی دي Mm. حغه ټوپک سلاران هغه غله هغه نارواګان هغه ظلمونه چې کینسانان در دیوالونو لاندې کړي انسانانه په کانتنران کې وسول خو متاسبه نه باست نسته خپره خلکو باندې باسته چې هغه وروزه هم چې ما ته توان سره سویتم پېجابلم پېجو دغه نومزه مخمت ما خابل مکه مش دا وای چې باید اولين اولين باید مجد په د خپل خدا سره کومه کوم کاري وغورځ پاکستان سولر اس طالبانم راست ازب اسلامي مرایس دایشم راست ټول راست پر وسر خان زلکشيني ام جناب رئیس صاحب خلاصیم ز خلاصیم وزیر صاحب چرګی خلاصیم سمه جوړور خلاص ټول پروفیسر خان نایس به خوښ کوښاله دي <متحدث> ملکیت الافات بمجموعه د جګړي د کله په بختي په ملکیت الافات واسطې د جګړي دي چې د خلکو څخه ژوندونه اخلي سلامات او سیبر ترګزندې حل لارې ته مناسب <متحدث> کار شې د هه پلاړ چارو باندې وګغیم موضوعات ته چې اشاره مو شو لاو کپټیل لانډ ورسره د نوو معلوماتو سره ډېره ښې خبرې ته اشاره وکړه په جګړي حلوانه ته نو تقسیميږي او ډېره سخت منحوزه بعد جګړه د پاکستان کې د هه لارې شتا د نړیوال ریډا د بل اخره دیش کارا څل ویخ کله جګړه روانه ده بل اخره هغه برخه چې هغه افغانان دي او جګړه ته ادامه ورکړي باید بل اخره په دې باندې پوښی چې د وطن دي عم دغه خلق دي بدون د دینه چې مذاکرې تر رشی مفاهیم ترشی جرګی ترشی او دغه مسالې د اصول لله لري خلک دفاع وزارت کاملا په دې باندې متيقین دي او د دې تعهد دي چې موږ د اصولې د پروسه دفاع کوو د دې تشاوول لري او د دې د ځوکه استمه اشاره وشوله د خو استعمال په تناسب به په نظر کې ونیږي چې کنه جررس د ویل چې مثلا غلط د یو اس پګي په خاطر به ټول پوسټینګ سره ونیږي چې ولای غلط دي خدای درو خلکو جوړوږي د دې دوستان ته د ټول په نظامی مسابغانستان کې ټول خلق نظامي دي په دې باندې پوېږي چې ريكي ځګړه په چیرې کې جګړه کې موږ مخالفین دي به ته څنګه څنګه ځان څنګه په لاندې وخت خلکو يام خره را نسایه په جګړه کې په ملکی تلافات وی امه د فصادي د کاموالي د پاره یعنی ما مخکې تاسو ویل چې دفاع وزارت د ټولو لپاره ټولو امکانات په کار اچول دي چې ترڅو منګه فصيدي رښتکه کو هغه شپږ په کې فصدا یا ټو فصدا دوستانو ورته اشاره او کملګرو ملتونونو ورته اشاره کړي د خپل زموږ د هالو په ځلو په نتیجه کې فصيدي رښتکه شې و ده او منګه د دله لپاره جوړه پالیسي ده نقطه هم معلومه شي وي د وسن هوایي هوایي بریډونو کې ډېر اړيي امنیتي وكنو تر ولکي د تګیاسه په ځای د پاره منګه د هوایي دونو لپاره مډېره یو مکمله سوق اداره جوړ کړې د په دی اخرو کې مونږ یو کار وکړو چې د هوایي ځواکونو یو نفر چې په خپل ځمکه نه دی هوایي قوا سره ارتباط ونيسي هغه مو په زمینی خپاتو کې ځا پکړي وو سار چرته چې عملیاتي باید یو نفر د هوایي قوا او د زمینی قوا او د قومندان سره څنګه ناستوي ترڅو چې بدون د دې نه چې هغه هدف په مرکز نور کړی وي د سره ارتباط ونيسي د دې لپاره مونږ هغه حريزلي کړي ترڅو سلامات وسې پکارو شو چې دا د muligه داسې لارې چاره وکړو چې په پاکستان کې سیده جګړه د امدی ملکی تلافات او د فسادې د کموال د poreقل نه غېزنې تامه شي دا مشکشفه او استخباراتي معلومات غنی سي سو جهدف دقیق شه هدف دقیق نه د مشکلاته مزرقه تور اومدان او د لندوال سره که تاسو ورته ک خلاص او کومه مساله د دولت مسولیت ده د چې او لومړی پر خپل خلک پر خپل دوا کو نه باندې کاملا قانون تطبیق کی د دوی د ټولو کړنو سارا نو کوي د لویوال میارونه چې د جګړې د پاره دی هغه مراعات کوي او دا وو په اساسبندي د ملکی وګړو له وظلو سره oh. يا د دوی په کورونو کې له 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 ځای او سنگرنیولو سره کاملا دا وو کوي کني دا کاملا بشري جنايات حسابل کې او بیا هیڅوک لاغه معذبيس نس خلاصت دي درېمه خبره په ساده هم قول غواړم چې خلق هم پدې کې مسؤلیت لري اوس موږ کساتره وول خلق هم پاید پدې کې خو هادي اکل خپل مسؤلیت راپکېږي نو ولې یو څوک راځي د وکا سم 15 کاسان راځي د په کوریا په کلیه په پستا حالا کې څنګه ورنسی سید زپدی پیوره مڅ خالق بیچاره دی مظلوم دی بیوصلی دی ولې بیا هم حاډی اکل دمر خو tia غترکه مزایرت ممکن نه دی کې دې کریم باید خپل مسؤلیت را پکې چې اجازه ورنکې چې د پکور په د پخونه کې سنگر ورنورسی او تر ټولو اخیری خبره مې دادا چې تر څو چې له خپل مخکې دوستانو ول سفر دی مملکت کې سولې نه پایمساوي د بدبختی به وي زمور د ټولو مسؤلیت د مسلمانانو په ایده افغانستان په ایته خپل سر او مور ملک کو ډیر زیات مننه کوم سلامات لانداول سره خلک ویل کیږي راوګونی ول شی ودی خلک دا جرأت څوک ولا شی په یو لری پرته سیمه کې هغه تل خپل غاک پورته کیږي مخالفین ته ډوډۍ نه ور کامیابي ځپ ماجیت کې نفریدم خو په ماغه لحظه یع جوان ځنی اخلي او یي هم دومره وېټ به وېچ جلسه کولا پور به خو دي شیدره ساده صبر موې خبرتۍ اشاره وکړه هیڅ کله خلک ته طالب در چاړلاندې د طالب ریبات تس کواله طالب ته سواله شده متکیلک طالب خپل ارتواز جهاد کوم او خدای درزه د پاره جهاد کوم ته به از ما سره کوم کو کې به از ما سره همکاری وکې خو ما محکم درتولوس بیا خبره تر اعظم چې خلک بیچاره ګانه کې ګنا نهسته خلک ملامات ندي جنگونه باید ختم شي باید سولره سول را شي سولره را لټول جنگ هم ختم نه ملکی خلګو غړي یو ژغ ته دغه وکړو چې بشر پر رئیس باندې پر پسې ما سره مربه نه ژغ کوم دا سر چلن فريش نه دي دا سونه چې پرشنا سر دا چا پر رقم جوړ کړی پر دې باندې دا زما جوړ پر دې باندې دي او څورتو امر چرت پر کلور راځي ورته په زیاده هر زینا سره زانه د چش پر رقم جوړ کړی د مسلمانۍ داوا کوي او نن په پولي شرخي ماباس کتاب ورڅ چې په ماباس باندې نو څا حالات زموږ خلک شغه خلک او خلک مريو خلک شي د انیجه خلک او څکري پهو کې دا مراده د انده دا دغه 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 د کې چې ساري دا شي کو پاجو کوي دا سره باید اسن کې خو بشر باید پرځا سلامات وسی جناب سناتور صاحب د ټول چرخه په خپل باد باندې خپل مسولیت ځما ده سیمه سمر بیچاره نه ده او سپیلن هم همکاران حالت دی د جمعیت اعظم زپتماس کې ومه اما یو بدبختی جوړه شوی د متاسفانه پاته د نور مسایل سو کومې سندې چا پارک نکي ټول خلک فکر نکوم چې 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 داسې یوه یبیلګبوله رایته وسته ستانځه د سنه هغه خلق چې <applause> په سلارانه خپلو وجوهو په خپل فکر دی هغه نوم چار خسي خپل مودان چا پراته ده د خلک چې هغه بیچارهګان د درمدارۍ د تربیه د خدای په واده